ان الذين كفروا بشكا خلق چې کافران شي ينفقون اموالهم خپل مالونه دي خرج کوي ليصدوا عن سبيل الله چې خلق د الله د لارې نه منه کی فسينفقونها ثم تكون عليهم حسره دي دا مال خو خرج کوي خو بیا به دغه مال لدی د پاره غم جوړ شي ثم يغلبون بیا به د شکست مو شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دور نه تقریبا اتیا کاله مخکې یو واقع شی و. یو سړی و ابرهه الاشرمی، ابرهة الاشرمی تاسو ورته ابرهه وایي، هغه راغلی او ځان سره هتیان راوستي او ډېره غټه خرچه یې کړې وه، ډېره غټه شراب یې راوړي وو ځان سره، ډمانې راوستې وې ځان سره، او چې څه سهولت وو هغه وي دا بیت الله شریف، دا بیت الله شریف مبارک دا به زه ورانومه او دغلته به بیا زه شراب څکم او ډمې به ګډوم. الله جل شانو فرمایل الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل، سچل میو کو دا غاتیانو والا سرا اخوا سنگ دے الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الم يجعل كيدهم في تضليل. الله جل شانو فرمایا منصوبه میں ولا خوری ری نکلا اخوا وارسل عليهم طيرا ابابيل، اما بیا مرغان نو لے گلی ابابیل میں بنو لے گلی، ترمیہم بحجارت من سجیل اد جہنم کانی و سرو پاغی بھی گزار نو کڑے، فجعلہم کاصف مأکول آغی میں دا سکڑا چھ دا آغی نمی سوٹی جوڑے کلے. اللہ فرمائی عصف وی گیا تا مأکول خوڑ لے شوی گیا گیا چھو خوڑ لے ستی جوڑی مأکول مأکول عصف مأکول ناغر آغلی اوڑی رگٹ خرچے کڑو نا. اللہ جل شانو فرمائی چھو دیر خلق دا سیدی کن اور اگر اوبل مثال پا دا په مخکینه زمانہ کې بیا وروستنۍ زمانہ کې څه خلک راغلي وو تقریبا په 1979 کې 1979 څه شی وو جوهیمان سو الوتی بیو په داس نوم یو سړی وو او د قحطانی په مشن باندې راغلی او ډېره غټه خرچه کړې وه. د حج په ایامو کې راغلی او بیت الله شریف حمله کړې وه، د بیت الله حمله کړې وه او 100,000 حجیان صاحبان هغې دننه په ګیره کې اغست وو، صحیح ده داسې وو، او په سونو مسلمانان یې وژلي وو په هغې کې په سونو، او چاله چل نه ورتلو ځکه په داسې پوائنټونو باندې وو ګیر چاپیره چې منځ کې په مطاف کې سو خلک ګیر وو او دې ګیر چاپیره ورته سا چولې وه او محاصره ترې کړې وه. څه نه کېده بھائی الله جل شانه د مخلص فوج په حال باندې رحم وکړي او هغه تللی وو او دا سزا یې ولا ورکړه کنه چې نسلونه یې بیا یاد وساتي چا سره علاج نه وجدي سره بس کوو. هغې په هغې پوائنټونو باندې اوبه ور پرېښې وې او هغې لهیې کرنټ ورکړو هغې وبول، او زما په خیال چې دغه دې مشري په هغه ورځ کې پرویز مشرف کوله نه هغه راغلی او دلته ناکامه شو، غټه خرچه کړې وه بیت الله شریف دا خلک یې منع کول اصل کې د حج نه او د الله جل شانو د عبادت نه. اس تے دوان واقع ہوتا منس کڑی رو واقعی تیر شی او صرف دادا متق پاغ قدیم زمانہ کی دا جدید زمانہ کی برستنے زمانہ کی دو مثال میں تے پیش دا خلق راغلی دا اللہ جل شانہ د دین نے خلق منا کول، بیت اللہ شریف نے خلق منا کول اور رغت خرچے کڑے اللہ جل شانہ دی ایتن مبارکو کی فرمائی چ زما کور تو سوکرا نزدیکی کی دے دا پارا چ خلق من کی زما دے عبادت نا دس خلق ل سزا ور کوم ہمیشہ دی مغلوبی صحیح مغلوبی او دی چ پدی خپلو کارونو باندې کوم خرچه کړي بیا پیروس تستومانی چې دا خرچه مولې کوي او دا په جنگ بدر کې مشوا په جنگ بدر کې جنگ بدر کې کافر ډېر غټ مال دولت تاسو ته مخکې تذکره کړو اوس چل شو. ابو جهل سونه سامانونه راوړي سونه خان راوستو سونه اسونه راوستو سونه سامان جنگ وسره سونه ډمې راوستي سونه شرابونه راوړو. الله جل شانو فرمایي هغه مغلوب کړه او دغه خلک تی چې دا اوس پیمانه دي په دنیا کې مخ پیمانه ځکه شکست وته شو آخرت خو تباه او برباد داسې ده. دغه شان ابراهم خرچه مو کړه بیا پخ پیمانه او چې دا مس چل دنیا کې مخ پیمانه آخرت کې مخ پیمانه دا وروستني خلک چې څومره روان دي دا غي مثال الله جل شانو پیش کوي چې ډېر خلک داسې چې هغه د دین خلاف پیسه لګي خو بیا دین ته غلبه ملو شي او دغه بی دینه دې ته شکست وشي نو شکست وشي دنیا هم تباه پیسې ولګي دي آخرت هم تباه دنیا هم تباه او آخرت هم تباه. یاد ساتئ ګورئ ځان سره چرته چې پیسه لګوئ لږ سوچ کوئ باغې باندې الله جل شانہ حدیث شریف کی راضی
چې د انسان قدم به د قیامت په ورځ یو قدم هم انسان وانلی سو پورې چې د الله جل شانو د پنځو مسلو تپوس نه کړي. او مسله به دی انومرې فی ما افنا، عمر مې درکړو چرته دې فنا کو عمر څه دې کو، آن شباب ہی فی ما ابلا، جوانی ځواني مې دل درکړو څه دې کړه، په ډمتوب کې او په جلسو کې په ګډا باندې دی تا او ټک ټاک تری تیر کړه، او فیس بک تری تیر کړه، او پبجی تری تیر کړه، کنه هغه ځواني یې څه کړه الله تپوس پکې یو قدم هم نشوت نشي الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر. وعن مالی ان اللہ جل شانہ مجھے دمال تپوس کئی کہ من این اکتسبتہ، دا کم زین دا مال دا پیدا کرو، حرام طریقہ و کا حلال طریقہ، و فیما انفقا فیما انفقتہ و فیما انفقتہ، اب کم زین کے دا سس خرچ کرو دا مال و دولت، ارے تپوس پکے اللہ جل شانہ خیال اندے اللہ جل شانہ دے علم تپوس ہم کئی جاہل من اللہ در کرو سدے کو څنګه دې حاصل کړو او څنګه دې بیا خرچ کړو، ویل دې په کومه طریقه دې حاصل کړو او کوم مقصد دپاره دې علم حاصل کړو، بیا چې تا دا علم خرچ کوو نو د خپل ذاتی مفاداتو دپاره دې خرچ کړو، مسئلې د خلکو ته دې دپاره کولې چې زما خېټه غوړه شي، ما ته تنخواه میلو شي، ما ته دانې میلو شي، پوهېږې په دې باندې ما ته څه میلو شي، په دې باندې د دې دپاره دې علم حاصل کړو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې آخري زمانه کې او تعلم لغیر الدین، آخري زمانه کې مولیان حضرات دا چې دین حاصلې دنیا د پاره به حاصلې څه د پاره، دنیا دا د قیامت تټون لغټه علامه ده چې دین به خلک از دکې څه د پاره، د دنیا د پاره دا هلاکت ته ګوره یاد ساتي. الله جل شانو به عام انسان ته دونه څه نه وي، عالم چې څونه ثواب ډېر دی دونه عذاب ډېر دی، پوهېږي به دا ډېره خطرناک معامله ده. خبره مې دا کوله چې کله انسان مال او دولت خپل خرچ کوي لږ سوچ دی چې دا مال نما سر راضي ده کم زینه دا زه خرچ کوم نه زه په کم ځای کې خرچ، بلکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خود دومره پورې و فرمایل دومره پورې. احادیث مبارکه له ګوره امام روشا کشمیر رحمت الله علیه ترمذی په لومبی حدیث باندې لیکلی وایي کم انسان چې دا مال خرچ کوي دا به د حرام نه خرچ کوي نه حرام، کم انسان چې مال حرام ګټلی یو ډېره صدقې په نیت ورکې دا کافر دی، څه شی دی دین اسلام نه خارج دی، ځکه د غلط کار هم کړی حرام هم ګټلی بیا په الله پورې ټوک هم کوي، د الله په نوم باندې حرام شی ورکوي ټوک کوي په الله پورې، پوهېږي پوهېږي. ولا صدقة من غلول، په دې حدیث باندې امام شاه نور شاه کشمیر رحمت الله علیه لیکلي، پوهېږي په دې باندې. نو دا خو یوه خبره ده. دویم چې دا کم سړی خوراک کوي نو ده ته هم دا لږ سوچ دی کېدی چې چا په ځای کې ناست یم، د حرام خور سره ناست یم که د حلال خور سره ناست یم، دا خوراک کوم په دواړو جامو لګیا یم، دا خېټې ته سوار شو، پوهېږي په دې باندې. خصوصا علما کرام ولا خلک ولا دعوتونه کوي دې خبرې تحقیق پکې چې دا سړی څه کار، عالم به دې خبرې تحقیق کوي. وجه دا ده چې عام خلکو ته دونه نقصان نه ورکوي حرام، د هغې انفرادي کار دی کوي به، نو دلته په مسله چې څوک ودرېږي که نه تاسو په خپله ماته وایي، ماته خدا حدیث نه معلوم، تاسو وایي چې کم سړی یو حرام ان وړی خولې ته دننه کیسه چل کېږي، سلوی خورز عبادت ته د عبادت په مکروهاتو پسې او په مفسداتو پسې لګېدلې، تو خلکو ته پټکیا په سر کا ټوپیا په سر کې پینسی ښکته پینسی اوچتی مستحبات ګیره وړه ګیره غټه مکروهات په دې پسې نښتې، اته چې خېټې ته حرام ان وړی اچولې ده که نه، د حرام خور سره ناسې حرام ان وړی دی اچولې ده، سلوی خورز به د دې خلکو څه کېږي، په دې خبرو نه پوهېږي تاسو، آسانې آسانې خبرې دي، دې ته لږ سوچ پکار ده. نه عالم سړی او په دې باندې ډېر زیات، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا معمولی شان دې خبره چې هغه ډېره لویه ده خو موږ ته معمولی ښکاري. نبی علیہ السلام فرمایل ولا یاکل طعامک الا تقی، ته چې پچا خوراک هم کینې سړی بچی ته ګورو نو په هغه باندې خوراک کوه، ستا دا پیسې حلال دي نو په دې سړی لګوه چې هغه کم از کم حلال خور ہوئی کنه، پوهېږي په دې مسلو باندې. دا آسان آسان مسئلے نے اللہ جل شانو فرمائے ڈیر خلق داسی ان الذين كفروا، دا خود کافر اللہ جل شانو مثال ورکے خو مسلمانانو کم ڈیر خلق داسی ان الذين كفروا، کم خلق چی کافران شی وی اللہ فرمائے ينفقون اموالهم، اگی خپل مالونه خرچ کئ لیسد عن سبیل اللہ، چی خلق بے سن من کی اللہ جل شانو دلار نہ من کی، اللہ جل شانو فرمائے فسینفقونها، دی بد خپل مال خرچ کی غصم متکون علیہم حسرہ، بیا بدغه مال پدی باندې صحیح پیمانتی ائی کدام سچرو دم چل کړی الله جل شانو فرمی دغه بول غم جوړ شي خا ثم یغلبون، او صفایده به متون شي س صفایده به ایک پدی کې زړه زیات تفصیل کوم پدی ایتونو مبارکو کې کنه سوک په خفه شي زکه نه کوم خا صحیح ده خفه نه شي سوک
ها ار سړی پزان مانی پویږي چې دا سوې فزه د ما ټولې خبرې په کنایات کې دا ما ته حکمت ښکاري څه ښکاري حکمت ښکاري او چې تاسو هم د دې ځای نه وځې او چا نوم مې واغوست تاسو به پلان کې پسې خبرې وکړې پلان کې پسې خبرې وکړې پلان کې پسې خبرې تاسو به وایې ما ته معلوم یې دلته به کار یو شان دي وشي بارې بل شان دي بیان ما ته پته ده ځکه زه اوس ټولې خبرې پس کوم په کنایاتو کې کوډ ورډز دي ها صحیح ده بیا الله فرمایي نو پیسې به مو لګوي بیا پیمانه چې دا مې چل کړې دنیا کې به پیمانه آخرت کې به پیمانه ځکه نه دنیاوي فائده او آخرت خو تباه شو د الله دین خلاف یو سړی پیسل پیسه لګوي بیا الله جل شانو فرمایي والذین کفروا کم خلک چې داسې د کفر کارونه کوي الی جهنم یحشرون دی به زه راجمع کوم چرته جهنم طرف ته به راجمع کوم ای جهنم طرف ته دی دا راجمع کول دا به څه د پاره لیمیز الله الخبیث من الطیب چې الله پاک کرو کوټه جدا کړي دی بل څه دلته خو د کراو د کوټه پته نه لګي په دنیا کې پاکستانی عدالت خو کراو کوټه نشي جدا کولی عمر به د پاکستانی عدالت ته برچا ډېره ښه خبره کړې وه او په پاکستانی عدالت کې چې ستا فیصله کیږي که نه د هغې دپاره د قارون عمر مال پکار دی نوح علیه السلام عمر پکار دی څه پکار دی د نوح علیه السلام عمر پکار دی او د قارون څه پکار دی دا هغه مال پکار دی الله به فیصله کیږي داسې مشکل ده که فیصله وشي پاکستانی عدالت دا خو د چا فیصله نه کوي او نه کولی شو پوهیږي په دې باندې اصل د فیصلې زیا خو کم دی هغه آخرت ته نه الله جل شانو فرمایي هلته به زه کراو کوټه جدا کوم دلته کراو کوټه مکس کوي نه مکس کوي مکس کوي اکثر پکې روغ سړی هغه د تور تمبو شاتی روغ سړی د تور تمبو شاتی او کم چې رزي کمینه انسان یې غبار خپ آرام ګرځي وګوره د خپل معاشره کې لږ سوچ وکړي په دې خبره داسې سبب الله جل شانو فرمایي جهنم ته داخل کړه ټولوم د سره پاره به راټولوم لیمیز الله الخبیث من الطیب چې خبیثه او پاک خلک دا به د یو بل نه جدا کوم او دا آواز به ورته کوم الله جل شانو ته دا ټول مخامخ ودرېږي الله جل شانو به ورته آواز کې سوره یاسین وامتاز الیوم ایها المجرمون بس اوس جدا شي د یو بل مجرمان خلک څه شي هغه جدا شي نن مجرم او پاک خلک بے گناہ خلق اگے او بل سر یو زکی دین شی ا کرو کوٹہ دا اگے غم مکسر اگے اللہ فرمائے غزن ختمو ما سوک پرانی یو زے پاتین شی کر کری او کوٹہ دا اللہ پنیز بان سی ا کوٹہ ہی غلط اللہ جل شانو فرمائے جہنم تے خلق راغواڑ مسد پارا چ پاک او خبیث کما دا یو بل جدا کم یا دا مطلب دے او بل مطلب دے اللہ جل شانو فرمائے تے دا مال او دولت دی خرچ کئی کنا دا مال او دولت دا بزدا قیامت پورز راجم کم سوے کم راجم بیکم د دې د پاره چې کراو کوټه جدا کم څه مطلب یا ابو جهل چې کم خرچ کړو یا چې ابراه کم خرچ کړو هغه سو خبيثه مالو کم چې ابوبکر صدیق او عثمان ابن عفان او عبدالرحمن ابن عوف خرچ کړو هغه سو هغه پاک مالونه دا دوانه چې راجم شي د دې پاک بدی تسم ملو شي د دې بدله به ورته ملو شي جنت په شکل کې او د تبا دته ابو جهل ته او د نور رزیلانو ته دا څوک چې زکات نه ورکې دا خلک الله جل شانو د قرآن مجید کې فرمایي دا مال دولت دا بوله اوسپنه کم او ګټه بیګم او په دې بوله داغونه ورکوم الله فرمایي فتقوا بها جباههم وجنوبهم الله فرمایي دا غاړې بوله په اوس فزو الیمیز الله الخبیث من الطیب الله جل شانو جهنم هغه ته دا خلک یا دا مال او دولت دا ذکر راجمع کوي چې الله جل شانو فرمایي خبیث مال او پاک مال له بل جدا کم بیا الله او یجعل الخبیث بعضه علی بعض فیرکمه جميعا بے اللہ جل شانو فرمائی چی دا خبیثا دا ناکارا دا غلط دا با دیو بل دا پاسا کم فیرکو مہو دا با قط پا قط کم سب کم رکم اصل کی دیتا ہوئی چرتا وگی ہم لی دلی وگی کی دا دانی سنگ دی دیتا رکم وی رکم پا قط قط مو تا قط وایو پختو جبک اللہ جل شانو فرمائی چل او یجعل الخبیث بعضه على بعض خبیث با دیو بل دا پاسا کم فیرکو مہو او دی با قط پا قط کم جمیعا طول فیجعلوه فی جہنم بیا با طول چرتا ورواچوم جهنم ته به اور واچوم یا الله فرمی اولئک هم الخاسرون اغه خلق دا خبيزه غسري توانيان دي کنه ويږي بس پکزا صلی الله تعالی